قرآن کې موږ نظریه ګورو چې زه د قرآن نه نظریه او سیاست زده کم. خلک وایي قرآن کې د پاټو تذکره نشته، موږ وایي د پاټۍ نوم پکې نشته، خو د پاټۍ د نظریې تذکره پکې شته. پاټۍ به بدلیږي، را بدلیږي، لیکن نظریه نه بدلیږي. علما ناستی بیا وګو تاسو کوي. ستاسو دې بچو ویلي دي او سوره کهف کې الله پیغمبر علیہ السلام ته یو ډېر عجیب خبره کوي. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. او یو دویمه خبره وته په بل لفظ کوي، دا په واو سره ذکر کوي، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. د دې یو آیات تپوس د خپل کلی د مولانا وکا، د شیخ صاحب نه وکا، وې د دې تفسیر راته وکا. دا واصبر ستوي، نفسک ستوي، مع الذين ستوي يدعون ربهم تسوي، بالغداة والعشي سمعنا دا، يريدون وجهه ستوي، ولا تطع ستوي، من اغفلنا قلبه ستوي. دلک تپوس ته وکي. الله پیغمبر علیہ السلام ته فرمای واصبر نفسک. دا سے جماعت ځان له وګورا، په داسې پاټۍ کې کېنا، په داسې اجره کې کېنا، په داسې ډله کې کېنا، په داسې خلکو کې ځان شمار کا. الذین اغا کسان یدعون ربهم بالغداة والعشی، چې د سار نه د ماښامه پورې، ماښام نه د ساره پورې د هغې تعلق د چا سره ای؟ جواب را کوي چا سره ای؟ الله سره ای. ولا تعد عیناک عنهم. الله پیغمبر علیہ السلام ته وی کدا سے جماعت دی ولیدو چې دا الله والدی، دا الله د دین والدی، مثال علما دی، شیوخ دی، شیوخ الحدیث دی، فقها دی، د دې خلقو نه بسترګې ناړه بل پاټۍ کې به نه شاملېږي. مولوی صاحب دا معنی دا کنه دا خپه خو نه زما په دې خبرو. زه اکثر معذرت کوم د خپل مرګرو تمام مولوی صاحب ته په ورځ معذرت وکړو. مې زه مروجه خطیبم نیم، نه راله په غوږ ګوتې ښودو ته چل راځي او نه راته اوږدې اوږدې قصې راځي. اما نه پوهېږم، نه تقریر راځي، نه پوهېږم په دې خبره. ما ورته عذر وکړو دی صبغت الله مولوي صاحب، ما هلته ډېر لوی لوی علما دي، نورم دي، غټ شیخان دي. الله دې د دغې علماو په عمر کې برکت واچوي. ما هغې بوزه څه ښې خبرې خلک به څه زده کړي. ما ته خو یو څو ټکي یاد دي، دغه الف با تا سا دا په هر ځای کې وایم، بس دا راته یاد دي، د استادانو نه مې زده کړي. علماو نه تپوس کوم دا خبره دغه شان ده او که نه ده؟ یریږئ مه د خدای بندګانو په تیزه ووایئ ده که نه ده؟ ای شاباسي. دوی م وایي د ستاسو د کلي دا مولیان وایي، هسې نه چې سبا پروپیګنډا ونه کوي چې لکه د شیرګل یو چڼی راغلی و او د قرآن غلطه ترجمه کوله، غلطه معنی د قرآن وکړه. زه نه کوم دا معنی، دا زمونږ یو د دارالعلوم دیوبند یو مایا ناز محدث چې د شاه ولی الله رحمه الله د علوم آمین حضرت مولانا مفتی سعید احمد پالنپوری سے پخپل تفسیر کے ہدایت القرآن کے ددی آیات پا ضمن کے دقا تفسیر لکل ہے. وی اللہ پیغمبر علیہ السلام توئی چیزان لدا سے جماعتو گورا چیغا شرابیان نئی، زانیان نئی، قاتلان نئی، حرام خورن خورن نئی، سود خواره نئی، د دی تعلق د اللہ سرئی که د دین دسترگی وارا ولی ولا تعد عیناک عنہم ترید زینت الحیات الدنیا. پیغمبرہ بیا بستاو دا اللہ سر محبت نئی، دنیا سر ود محبت. دا سینه دا مولی صاحب دا شانده کنه دا اللہ پیغمبر علیہ السلام تا دا لیڈرشپ خبرہ کئی چی لیڈر بزان لسوک جوڑا ہے، مشربہ دی سوکی، امام بدی سو کی دا چاپ لاس پا بیعت کے. اللہ پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. اللہ پیغمبر علیہ السلام تا وی زان لب لیڈر زانی نہ جوڑے، شرابی با نہ جوڑے، حرام خور با نہ جوڑے، فاسق با نہ جوڑے، ولی کدا دے جوڑ کو وَلَا تُطِعْ داغی خلقو پسی بروستا نزے من اغفلنا قلبه عن ذکرنا. اللہ وی سوک چی دا قرآن نا ندی خبر. با محاورہ مانا کم، لفظی مانا نکم،
با محاورہ مانا کو مطلبی مانا مقصود ذکر کو اللہ فرمائی ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا اللہ وی سوک چی دا قرآن نہ خبر نہ دے دا بزان لا لیڈر نہ جوڑے دا بزان لا مشر نہ جوڑے دا بزان لا امام نہ جوڑے دا بزان لا قاضی نہ جوڑے واتبع هواه اللہ وی دا قرآن نہ چی خبر نہیں دغا لیڈر دغا قاضی دغا امام دغا مشر واتبع هواه دے بخپلو خواہشاتو پسیزی دے بخپلو خواہشاتو پسی گرزی دے با من چاہے زندگی تیرے رب چاہے زندگی با نہ تیرے اللہ وی وکان امرہ فرطا عجیب لفظ ذکر کڑا دے وکان امرہ خسرانا نوئی نقصانن تکے نہ ذکر کئی فرط ذکر کئی بیا علماء نہ تپوسو کئی چھ دا تکے اللہ ولی ذکر کڑا دے عرض میں دا کو عزت مندو مسلمانانو اللہ دا انسان مشرف کرے دے دا قرآن دا وجہ نہ دے دا وجہ نہ دے دا قرآن حالکہ دا قرآن دا وجہ با انسان سنگ معزز و مشرف جوڑی گی اللہ وی نن نسوار لسوا 55 کال مخ کے دا مکی مکرمی درو دیوار دا قرآن نو خبر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قرآن نپی جندو قرآن لا نازل شوے نو التبے و تصردار وی دا ریخمو کاروبار کو دا لکونو کاروبار ہو سالانہ آمدنی دا لکونو روپو دے لیکن سلام پہ اللہ نرا لیگی چکل قرآن تکینو قرآن والا عقیدے والا کڑا دا پیغمبر مقتدی کو صلی اللہ علیہ وسلم اغپ سے اقتداء اکڑا مسجد نبوی کی تشریف فرما دے دا ٹاٹ جامع چولی اللہ جبرائیل راولے گو علیہ السلام حضور علیہ السلام تا فرمائی چھ دغل تا پا دغ جماعت کے ابو بکر ناستے ورشوتو ہے چھ اللہ دربان دے سلام